ګران لیدونکو سلامونه او نیک هیلې مو منه زز ماریالای باسینم تاسې د پاس از خبر خبرونه ګوري په افغانستان کې لتیرو دیارلسو کلونو راهیسه له وسلوالو سره جګړه روانه خو په افغانستان کې بیا د طالبانو او نورو ډلو لپاره یو واضح تعریف پیدا نشو چې ګویا دوی څوک دي سیاسي مخالفین وسلوال مخالفین که د افغانستان د خلکو وژون کی په دې اړه اوس په دې وروستیو کې دریځونه بیلابیل دي په خپله په ارګ ماڼۍ کې هم په دې اړه نظر مختلف دی ولسمشر د افغانستان وسلوال مخالفین سیاسی مخالفین بولی او بیا د اجرایی رئیس په وینا هر هغه څوک چې په افغانستان کې د افغانستان د خلکو وژنه کوي انتحار کوي او په چاودنو کې لاس لري دوی ټول قاتلین دي دا چې په ارګ دننه د وسلوال مخالفین نه تر اوسه پورې یو مشخص تعریف شتون نه لري څومره ستونزه رامنځته کولی شي او دا مسله تر کومه حده پورې مهمه ده په سټوډیو کې راسره د سیاسي چارو کارپو او دغه راز د ولسي جرګې غړی لالای حمیزه موجود ده حمیزه صاحب تاسو ډیر ښه راغلاست هم ډیر مننه چې زموږ بلنه مو منئ سلامت سي جوړوس سیاسي مخالف که د افغانستان د خلکو وژون کی بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه تا ته د هریانی ارانیا نیوز او د ارانیا تلویزیون ټولو کارکونکو او اوریدونکو د زړه د کومې احترامات او سلامونه وړاندې کوم علیکم سلام در و سفرې د طالبانو سره په افغانستان کې ډیر خلکو درست برداشت نه دی کړی هغه په دې معنا باندې که طالبانو ته موږ دا پړه پر طالبانو باندې ورواچو او طالبان د افغانستان خلکو ته ورپیژنو طالبان پر څو کټګوري باندې توضیح سوي دي یو هغه د طالبانو تولید دی چې د شپږ دېرش کالو را په دې خوا په مختلف نومونو باندې د افغانانو د وژلو یا د افغانانو د زورولو دپاره په مختلفو وختو کې مختلف خلک تولید سوي دي تاسو که وګورئ هغه دښمن چې شپږ دېرش کاله افغانستان ته درست ښه نظر نه درلودی پرون یې د مجاهد په نامه باندې تولید درلودی نن یې د طالب په نامه باندې لري سبا به یې داعش یا په بل نامه باندې تولید ولري هغه ته دغه پر هغه باندې بس کول یوه معنا لري بل هغه څوک دي چې اوس دغه ټولې پریکړه موږ دا زموږ د افغانستان خلک ده یا د افغانستان اوسنی حکومت کې ځینې خلک د طالبانو پر غاړه باندې ورچی طالبان هم څو کټګوري دي یو هغه طالبان دي چې د دښمن په لاسونو کې دي یو هغه طالبان دي چې زموږ په حکومت کې د ځینې افرادو او اشخاصو په توسط باندې تللي دي د دښمن په لیکو کې درېدل دي یو هغه بحث دی چې په افغانستان کې تاسو وګورئ د نړۍ اتیا فیصده مواد مخدر د هغه څارونکي په وینا باندې افغانستان ورکوي چې اوس هم د افغانستان په ځینې مناطقو کې لکه په اوزای جنوبي غرب کې په د شمال په یعنی په بدخشان کې یا په خپله په جلال آباد یا په نورو ولایتو کې چې خپله هلته جنګ د مواد مخدر روان دی دا که پر کټګوري باندې جلا سره وویشو یو هغه څوک دی چې د افغانستان د خلک یې په مختلفو وختو کې وژلي دي هغه د افغانستان د خلکو قاتلین دي یو هغه څوک دی چې د افغانستان اوسنی رئیس جمهور هغه ته په د سیاسي مخالف په نامه باندې وایي چې هغه په افغانستان په اوسنی حکومت کې د ځینې نهاله خلکو په توسط باندې تللي دي د دښمن په لیکو کې درېدل دي یا خپله د سیاسي ونډې غوښتلو په خاطر باندې مخالفت یې ښکاره کړی دي هغه ته سیاسي مخالف وایي او هغه څوک چې د شپږ دېرش کالو په جریان کې د افغانستان خلک په مختلفو نومو باندې وژلي دي یا اوس هم وژلي د انتحار او انفجار او د ترور په نتیجه کې هغه د افغانستان د خلکو دښمنان دي دا چې د افغانستان رئیس جمهور وایي یا د افغانستان اجرایی رئیس وایي د دواړو خبرې زه تاییدوم په هغه په دې معنا باندې هغه څوک چې د افغانستان خلک وژني هغه قاتل دی هغه د افغانستان د خلکو دښمن دی او هغه څوک چې ناراضیت ښکاره کوي نن یې توپک په لاس کې نیولی دي تللی دي دښمن په خپل لمن کې نیولی دي یا په غېږ کې نیولی دي هغه د افغانستان د اوسني حکومت سیاسي مخالف دی که داسې ورته وګورو چې یا د خلکو توجه دې ته راواړو چې مطلق دې ته په نظامي مخالفه سترګه باندې وکتل شي زه د دوستانو توجه دې باس ته راړو پرون چې د مجاهد په نامه باندې د روسي لشکر د ځپلو دپاره چې روسي لشکر یې په وځپئ وروسته د روسي لشکر در وتلو وروسته چې په افغانستان کې کومې جګړې حاکمیت درلودی یا کومې جګړې د دښمن په توسط باندې دلته شتون درلودی آیا هغه مخالف ته موږ په کومه سترګه ګورئ چې په کابل کې شپېته زره افغانان بېګناه افغانان ووژل شول هغه ته که موږ سیاسي بڼه ورکوو یا د سیاسي مخالفه سترګه باندې ګورو دا نن که زموږ د ځینې افرادو او اشخاصو په توسط باندې تللی د دښمن په غېږ کې راته نیولی دا هم سیاسي مخالف دی ښه به دی چې هغه څوک چې اوسنی حکومت ورسره په مشکل کې دی جګړه ورسره لري یا همیشه افغانانو دا ویل دي چې پر دوی باندې دا پړه وراچي زه یو شي ته توجه د افغانانو راړوم هغه یو دې ځای ته راړوم هغه څوک چې انتیار او انفجار کوي هغه څوک چې زموږ پوله او پلچک ورانوي هغه څوک چې زموږ معلم او ډاکتر وژني هغه د شپږ دېرش کال را په دې خوا باندې دوی دغه د شپږ دېرش کالو سو دا برنامه د افغانستان دپاره درلوده در اوسه ساعته پورې لري زه وایم په یوه په بل نامه باندې چې زموږ خلک ټکول کېږي دا
باندې زموږ خلک په یو په بل نامه باندې نه ټکوي. د بن په مجلس کې کچيري دغه سي چې اوس موږ ځینې سیاسي مخالف پرته وای ځینې مسلمان مخالف پرته وای ځینې په یو په بل نامه باندې دي کچيري د بن په مجلس کې د خلکو ته په وسني حکومت کې ونده ورکول سي وای زه فکر کوم چې همدې اوس کو د بن کانفرنس هم پای ته رسیدلې دی لاس مخ کې خبره و بیا تیر حکومت هم په دې برخه کې چندان داسې کارونه کوي چې بل اخر یو واضح تعریف پیدا کړي. ناراضی ورونه ولس په خوانی ولس مشر اشرف غنی ورته په بخنه سره حامد کرزی ورته ویل او اشرف غنی احمد زای ورته سیاسی مخالفین وای په څنګ کې اجرایی رئیس ډاکټر عبدالله بیا ورته قاتلین دي. دغه ډلې چې تاسو یادونه وکړه چې ټول مخالفین مې پی ویشل او څنګه وو پیژندل شي همدغلته پوښتنه ده موږ چاته وای دوست وای چاته ناراضی ورور وای چاته سیاسی مخالف وای چاته وسلوال مخالف وای. داسې دی تیر دیارلس کلني حکومت د سولې دپاره درسته برنامه نه درلوده فقط د پروژې په شکل باندې کار روان و. تاسو بل یو شي ته چې توجه مستاسو هم راوړم د لیدونکو هم راوړم د منطقې حاکم شوی جنګ پر افغانانو باندې یا زموږ د ځینې ګاونډیانو کوم رقابت چې په افغانستان کې در اوسه ساعته پورې حضور لري یا تیر حکومت د ځینې مملکتو د ملاتړ دپاره او د ځینې همسایګانو د ځپلو دپاره کومې ډلې په افغانستان کې حاکمې کړې وې دې ته موږ یو شی ویلی سو چې هغه زموږ د تیر حکومت یو پروژه وله چې دلته حاکمه کړې وه. د اوسني نوي حکومت د راتلو سره چې خپلی په راس کې ډاکټر صاحب اشرف غني احمدزی دی او د اجرایه رئیس ډاکټر صاحب عبدالله د دې د جوړې دپاره یو درسته برنامه په کار ده او درسته برنامه د اقتصادي روابطو پر بنیاد باندې راتلی شي او زموږ د ولسونو سه په مرسته باندې کولی سو موږ چې دا پروژه په برنامه باندې تبدیل کړو او دلته یو سوله په وجود باندې راسي چې زموږ د خلکو سره کومک او همکاري پکې وغوښتل سي. دا چې د اجرایه رئیس د افغانستان د وژلو نوم پرېږدي یا اوسنی رئیس جمهور د سیاسي مخالف نوم پرېږدي د دواړه په خپل کول کې په دې خاطر باندې صادق دي. ډاکټر صاحب عبدالله چې د اجرایه رئیس دی که چې وایي دا د افغانانو قاتلان دي واقعا هم دا د افغانانو قاتلان دي چې په 16 کاله کې افغانان وژلي دي د دوی اشاره راغته ده یا د اوس ځنځيري وژنې چې په دیارلس کاله کې سوي دي چې تر اوسه پورې تاسو وګورئ زموږ د افغانستان جادي شخصیتونه قومي مشران برجسته افراد و اشخاص مې د دښمنانو په توسط باندې د بینه تللي دي. تر اوسه ساعته پورې د هغه قاتل اوسني تیر حکومت نه دی راپیدا کړی نو هغه موږ ورته ویلی سو چې د 16 کالو قاتلان دي د افغانانو دا اوس د سیاسي مخالف نوم موږ باندې ایښی دي د افغانستان اوسني رئیس جمهور د سیاسي مخالف نوم پرې ایښی دي د هغه افغانانو ته اشاره کوي لکه که ده دو اویا کلونو کې چې یا د مجاهدینو خو هر څوک چې دی اوس همدا څه دا خو روښانه نه دي. تاسو بیرته راګرځم خپرونه دوام لري خو په دې شیبو کې یو لنډه دمه اخلو ملتیا مو وکړئ. بیا هم ښه راغلاست تاسو د پاس خبر خپرونه ګورئ زه زمریالی باسینم. په داسې حال کې چې په افغانستان کې تر اوسه پورې د سیاسي مخالف او دغه راز د افغانستان د دوست او دښمن واضح تعریف نشته دی په همدې اړه بیا هم بحث ته دوام ورکوو. سیاسي چارو کارپوه غفور جاوید را سره د ویډیو کانفرنس له لارې په لیکه کې دی. جاوید صاحب تاسو ته ښه راغلاست وایم او ستاسې نظر هم پر دغه موضوع غواړم چې بالاخره په ننه د ارګ کې او د افغانستان د حکومت دننه کې تر اوسه پورې په داسې حال کې چې د سولې لپاره ویل کېږي وړ روښانه پروګرام نه دی موجود دلته د وسلوال مخالف یا د سیاسي مخالف او دغه راز د افغانانو د وژونکو او دښمنانو تعریف مشخص نه دی. ستاسې نظر له ځان سره شریکو. په مننه د سلام په وړاندې کولو سره تاسو ته او محترم لالي صاحب ته داریانانو درنو لیدونکو ته په تېرو دیارلس کلونو کې بدبختانه موږ په څو ځله په کراتو دا غږ په حکومت وکړ چې په افغانستان کې د روانې جګړې تاریخ باید موږ ته روښانه کړو او په افغانستان کې باید په داسې یو تګلاره باندې کار وشي چې د دې جګړې د مخنیوي لپاره هغه اساسي نقطې چې دي هغه په ګوته شي. بدبختانه په افغانستان کې اوس موږ نه پوهېږو چې موږ په کومه شکل یو جګړه کې ښکېل یو ځکه دلته استخباراتي جګړه جریان لري دلته اقتصادي جګړه جریان لري دلته سیاسي جګړه جریان لري دلته مذهبي جګړه جریان لري که موږ وګورو تر ډېره بریده پورې دلته هغه هېوادونه ښکېل دي چې هغوی په نړیواله کچه باندې نه یو بل سره رقابتونه لري. تاسو وګورئ هند او پاکستان تاسو وګورئ ایران او امریکا تاسو وګورئ یو شمېر عربي هېوادونه او تر څنګ یې ایران تاسو د چین او روسیې او امریکا رقابتونه په نړیوال ډګر کې وګورئ همدارنګه په افغانستان کې وګورئ نو دا تر ټولو لوی ستونزه ده چې موږ تر اوسه د دې جګړې تاریخ نه دی پیدا کړی. بل تر ټولو مهمه خبر دا ده چې موږ هر وخت وایو چې
د افغانستان جګړه چې دا داخلي بود لري داخلي ستونزه لري خو چا په دې باندې بس هم ولګه چې داخلي څه ستونزه ده د نظام بې عدالتي ده د نشه یي توکو کښت دی فقر دی بېسوادي ده کډوالي ده مثلا د حکومتدارۍ نشتون دی څه مسله ده د قوانینو نشتون دی یا د قوانینو نه عملي کېدل دي چې هغه داخلي بود دی په منطقوي بود کې موږ څنګه کولی شو یا مثلا کومه ستونزه ده ایران او امریکا دلته خپلې ستونزې سره یا خپله جګړه مخته بیي هند او پاکستان یې بیایي په نړیواله کچه باندې چین او روسیا یا هغه بلاک چې مثلا موږ ورته کمونیستي او امپریالیستي وایو دوی خپله جګړه مخته بیایي یا مثلا سعودي قطر او نور عربي نړۍ له ایران سره خپله جګړه دلته مخته بیایي یعنې په دې تېرو دیارلس کلونو کې موږ په دې ونه توانېدلو چې موږ هغه څه روښانه کړو چې په افغانستان کې کوم قسم سیاسي لوبه او استخباراتي لوبه جریان لري او زموږ تر ټولو لویه ستونزه همدغه ده چې موږ ونه توانېدلو چې ستونزې درک کړو د جګړې اهداف درک کړو او بیا هغې ته په هماغه شکل باندې تګلارې کړو. بالکل جاوید صاحب، ستونزه هم همدغه ده، همدغه ځینې ټولې پوښتنې هم رامنځته کېږي. دا چې په افغانستان کې لکه هغه ډول چې حمیدزي صاحب ورته اشاره وکړه، ځینې ناراضي ورونه دي، ناراضه شوي دي له حکومت څخه، له هغوی سره ځینې ستونزې رامنځته شوي دي، ځینې بیا سیاسي مخالفین دي، ځینې بیا داسې هم شته د دوی په وینا چې هغوی د پردیو په امر تر امر لاندې دي او د هغوی په اشارو باندې کارونه ترسره کوي. همدغه مسله ده اوس په افغانستان کې ټول تمرکز پر دې کېږي چې څه ډول موږ سولې ته رسېدی شو. د سولې دپاره دغه هیله او دغه توقع څه ډول کېدی شي چې په هېواد دننه ته خپل دښمن ونه پېژنې او دوست ونه پېژنې؟ خو اساسي مسله دا ده، ګوره، په تېره کې موږ له همدغسې ستونزې سره مخ وو. مثلا د سولې شورا، د سولې په شورا کې څوک وو؟ هغوی په دې پوهېدل د سولې شورا کومه ورځ ریسرچ کړی ده چې په ننګرهار کې جګړه د څه له امله ده؟ آیا په هلمند کې موږ دا ریسرچ کړی په هلمند کې جګړه ولې زور اخلو، خصوصا د اوړي په موسم کې، خصوصا د نشه یي توکو د کښت په موسم کې؟ اساسي مسله دا ده چې موږ دې ته لومړیتوب ورنکړې. مثلا په دې خو نه کېږي چې موږ ووایو چې ناراضي ورونو تاسې راشئ، آیا هغه کوم طالبان چې هغه رښتینی طالبان یو ځای شوي هغوی ته په کومه سترګه کتل شوي؟ آیا له یو مامور سره په بخلې له یو افغان سره د افغانستان په محکمه کې څه خلطه برخورد شوی ده؟ آیا موږ دا په ګوته کړي دي چې بې عدالتي د نظام بې عدالتي څومره وګړي زموږ جګړې ته کش کړي دي؟ آیا موږ دا په ګوته کړي چې بېکاري څومره وګړي زموږ جګړې ته کش کړي دي؟ آیا موږ دا په ګوته کړي دي چې فقر بېسوادي زموږ څومره وګړي د جګړې په جګړه کې ښکېل کړي دي؟ نه، اساسي ستونزه همدا ده زموږ چې موږ باید دا وپلټو چې ستونزې کومې دي او د ستونزې د حل کلي چا سره ده. په لومړي کې موږ باید خپل نظام فعال کړو، بې عدالتي له منځه یوسو ترڅو ملت او نظام ترمنځ واټن کم شي او ملت حکومت د ځان وګڼي او یو شمېر سهولتونه موږ برابر کړو ترڅو هغوی له وسلوالو مخالفتونو لاس واخلي او دا وګڼي چې موږ دلته امن کوو. وګورئ، په تېرو دیارلس کلونو کې ډېر خلک د القاعده طالب کوم زندانونو ته لاړل، ډېر داسې والیان موږ هلته مقرر کړل، ډېر امنیت قومندان خصوصا د پښتنو په سیمو کې په یو ناروا جګړه کې خراب تېر شو، خلک ونیول شو، زندانونو ته واچول شول. کله چې هغه خوشې شو درې څلور کاله وروسته بې ګناه خوشې شو، دا د دې لامل شو چې جګړه لا پسې پراخه شي. نو موږ باید تر هر څه لومړی دغسې یو سروې، دغسې یو پلټنه وکړو چې په کومه سیمه کې جګړه د څه لامل ده. له هغې وروسته موږ بیا کولی شو چې یو نتیجه ګیری ته ورسېږو او هغه د ښکېلو غاړو سره خبرو ته کړو. مننه کوم جاوید صاحب، لنډه توګه باندې ځکه وخت مو ډېر کم دی، یو بل څه هم درنه پوښتم. آیا په ټلویزیون سپاټونو باندې یا په داسې یو تبلیغاتو چې وسلوال مخالفین مرور ورونه بلل کېږي او په بېلابېلو ډولونو باندې هغې دوی ته تشویقېږي چې پخپله بالاخره راشي، دا یوازینۍ لاره ده چې بالاخره په افغانستان کې د سولې لپاره لار هواره شي او بالاخره دا هم یوه لاره کېدی شي چې بالاخره موږ خپل دوست او دښمن وپېژنو؟ تاسو وګورئ، دا باور تاسو وی کله چې دا سپاټونه ګورم زور پورې خان ده. اول ورځ یو سپاټ کې ولیدو یو چا سره یو زور چې رئیس ټوپک راوړې وای زړه د سولې پروسې سره یو ځای شو. هلته چې موږ د کورنیو چارو وزیر خبرې اورو، هغه وایي هغه وسله چې زما پولیس لري هغه د وسلوالو طالبانو په لاس کې هم ده، چې پیکا د عوام دی، راکټ لانچر دی، په بعض ځایو کې دا شکیل او بیا چې د سولې پروسې سره هغه طالب یو ځای کېږي د هغه په لاس کې یو زور چې رئیس وي هغه یا به ډس کوي یا به نه کوي. نو زه په دې عقیده یم چې دا یو پروژه وه، هغه دوه سوه میلیون ډالري پروژه وه او بدبختانه ولسمشر کرزي په تېرو دیارلس کلونو کې ملکي وکړل او یو شمېر خلک یې په دې کې راضي کړل. اساسي مسله دا ده چې موږ پلټنه وکړو ستونزه څه ده او
مثلا موږ چې څلور په لنډه سره وویل څلور دود لري د افغانستان جګړه داخلي سیمه ییز یو شمېر اسلامي هېوادونه او غربي که چېرته دا اړخونه لري راځئ چې په دې باندې مطالعه وکړو د دې متخصصین کینو له هغې وروسته په پاکستان هند ایران چین روسیه امریکا او ترڅنګ یو شمېر عربي هېوادونه سعودي کویت قطر عرب امارات دوی سره ډیالوګ ته کینو او تر دې ډېره مهمه دا ده چې موږ منطقوي ډیالوګ یا منطقوي خبرو ته کینو چې ایران دی چین دی هند دی پاکستان دی او منظره یې اسیا ده تر څو وکولی شو چې د سیمې نه جګړه لرې کړو او که موږ سپاټونه نه شوو موږ راډیوي اعلانونه نه شوو او بیا د یو چرایي ټوپک سره څوک راځي او د جنګ په میدان ډېره زیاته مننه کوم جاوید صاحب کوربه نه شي حلېدلی ډېره مننه کوم د سیاسي چارو کارپو غفور جاوید او حمید صاحب ستاسو نظر په دې برخه کې څه دی جاوید صاحب وایي چې باید کټګورایز شي ټولې ډلې ټپلې وسلوال مخالفین چې اوس په افغانستان کې جګړه کوي په هر نامه چوي دا باید مشخص شي سروې تر سره شي آیا د دغه ډول یو لارې نشونې ده او دا کار کچېره پیلېږي نو دا به خپله څومره وخت وغواړي تر څنګ دا هم وایم چې یوازې په سپارټونو باندې او دا چې په د پیسو په مصرفولو سره په بیلابیلو نمونه سره کولای شو چې موږ په افغانستان کې سولې ته متوقع شو او وسلوال مخالفتونه کم کړو داسې دی که اوسنی نوی حکومت د دیالس کلنې حکومت تګلاره اختیار کړي یا پر هغه لاره باندې ګامونه کښېږدي زه فکر نه کوم چې په افغانستان کې د سوله راځي یو شی واضح موږ ویلی شو چې دا ستاسو د مطبوعاتو د لاره د افغانستان خلک به اوري نړیوال به اوري دنیا به اوري د افغانستان جګړه مختلفه ده په مختلفو سیمو کې مختلفه جګړه روانه ده او دلته که څوک ورته وګوري یو څوک پر سوله باندې بحث کوي یا پر طالبانو باندې بحث کوي یا پر یو ولایت باندې بحث کوي حالانکه د هغه ولایت یا د سولې په رابطه باندې هیڅ معلومات څوک نه لري زه درته وایم زه خپله د کندهار ولایت یم او د هغه د خلکو استاد کندهار د خلکو استاد یم په ولسي جرګه کې د هغه ولسوالۍ یم چې هغه د پاکستان سره پر سرحد باندې پرته ده موږ تر شره معلوم دي دا اوس ډېر د طالبانو جګپړي قومندانان آماده او حاضر دي چې سولې ته راسي د کرزي په حکومت کې هم آماده وو چې هغه وخت کې د سولې نشون وو په دې خاطر باندې چې هغه پروژه وله خپله د کرزي په حکومت کې ځینې خلک وو چې سولې نه غوښتله دا اوس د په هغې وخت کې داسې عمل کېدل چې سولې سره یو ځای شوي ولې بېرته هغه وادې چې ورکړ شوی نه شي دا اوس داسې دی هغه حکومت سره چې کوم د طالبانو مشرتابه چې په دلی په کابل کې ورسره ناست دي چې زه یې نومان اخلم وکیل احمد بوته وکیل عبدالسلام زیب ملا مجاهد رئیس عبدالواحد چې د طالبانو په سپوپو کې ډېر غټ رول درلود دی زموږ اوسني د تېر حکومت هېڅ استفاده نه ځینې وکړه فقط یو پروژه وه هغه څوک چې طالبان به وژلي وو دوی به د سولې په شورا کې راوستلي څوک د قاتل د قاتل سره جوړه نه کوي زه وایم دلته جنگ څو برخې دی یو جنگ هغه دی چې د منطقې ځینې مملکتونه دي چې پر موږ باندې د شپږ دېرش کاله کېږي چې جنگ یې حاکم کړی دی یو هغه اړخ دی دویم اړخ یې هغه دی چې په حکومت کې ځینې نهاله او بېسواده چارواکي دي چې د خپلو شتمنیو په لاسته راوړلو سره چې په میلیوناو ډالر یې په داخل کې پیدا کړل په خارج او په داخل کې کورونه او کوټې ځان ته جوړې کړې د هغه په توسط باندې ولاړو د دښمن په لیکو کې ودرېدلو درېیمه چې اصل مهمه مسله ده چې د موادو مخدرو جنګ روان دی تاسو ولیدل تېر حکومت ډېر د موادو مخدرو وندا غټ کچ اکبر چې په شل کاله او په پنځلس کاله باندې محکوم و د پیسو په بدل کې هغه ایله کړه چې هغه د اوس د روزګان یوه برخه د هلمند یوه برخه د کندهار یوه برخه د هلمند یوه برخه در پرا پورې هلته په لساو په افریقې د پوډرو لري چې د موادو مخدرو جنګ هلته روان دي دا خلک دي د خلکو سره د لاره نه ورکوي زه اوسني حکومت ته وایم در هغه وخته د فساد سره نه در هغه وخته سرې چې فاسد افراد او اشخاص د حکومت په لیکو کې فساد ورکېدای نه شي در هغه وخته پورې چې د موادو مخدرو کچ اکبر د حکومت په توسط لیکيږي یا د دوی همکاران په حکومت کې موادو مخدر نه شي ورکېدلی در هغه وخته پورې چې د سولې ضد کسان په حکومت کې او ضد او نقص خبرې د سولې په رابطه باندې کوي چې دوی اصل کې معلومات هم نه لري در هغه وخت پورې په افغانستان کې سوله نه شي راتلی هغه څوک چې د سولې د شورا دپاره ټاکل شوي دي چې هغه د سولې په مفهوم او په معنا باندې نه پوهېږي فقط د خپل معاش باندې پوهېږي چې دوی معاش څنګه واخلي سوله نه شي راتلی سوله زموږ اولسونه راوستای شي سوله زموږ قومونه راوستای شي سوله زموږ د قومو مشران علما کرام راوستای شي چې دا اوس دي چې خپله نوي حکومت ویلي دي چې زه به د مسجد او د ارګ در مابید دا پس لاره لنډه کړم چې دا اوسنی حکومت دا تګلاره په مخ کې لري د دې په څنګ کې زه وایم افغانستان یو داسې مملکت دی چې تولید نه لري افغانستان یو مصرفتي مملکت دی چې مصرف یې ډېر دی تاسو وګورئ موږ بار ته لاره نه لرو یوازینی زموږ د دغه مشکلاتو د ورکولو دپاره د افغانستان د اوسني حکومت درست او ښه اقتصادي روابط دي چې هغه د منطقې د ممالکو سره جوړ کړي او د لرې ممالکو سره جوړ کړي یوازینی موږ چې زموږ د مملکت هل دی هغه په اقتصاد کې دی او د سولې دپاره یو درسته برنامه چې د تېرو حکومت په
وجود کې دا نشونی و ډیره زیاته مونږ کو د اولسی جرګې غړی لالای حمیدزی را سره په سټوډیو کې او چې د افغانستان د سیاسي مخالفینو سیاسي دښمنانو وسوال مخالفینو او دغه ټول مسایلو باندې خپل نظریات وړاندې کړل په همدې هیله زموږ د دې خبرونه هم د دې مهال خبرونه هم پای ته رسو د انتحار انفجار چاودنه او تاوتریخوالي څخه د پاک افغانستان په هیله